جمال الوجود بذكر الإله وتص. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: درهم الربا يأكله الرجل أشد عند الله من 36 زنيا، أو كما قال. ډیر ملګري او دوستان په ټیلیفون رابطې کوي چې یاره یو ګناه ډېره زیاته عامه شوې ده په مختلفو په دې ټول پاکستان کې تقریبا، او ډېر خلک پکې ګیر شوي دي او ګیریږي لږ په دې بیان وکړه چې هغه د سود ګناه ده. واقعي سود ډېر لوی جرم دی. ما چې کوم حدیث تاسو مخکې ولوسته، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: درهم الربا یأکله الرجل، د سود یو روپیه چې یو انسان اخري، یو روپیه د خدای پاک په نیز د شپږ دیرشتو زناکارو نه زیات جرم لري. یو روپے درهم الربا یأکله الرجل، یو روپے د سود چې انسان خوري د خدای په نیز اشد عند الله من 36 زنیا، شپږ دیر زناکارۍ نه د شپږو دیرشو زناکارو نه د خدای په نیز لوی جرم دی. شپږ دیرش کاره ته چې څوک زنا وکړي څونه به په الله خفه کیږي؟ په یو روپے د سود په خوراک د دینه الله زیات خفه کیږي. ډیر خطرناک جرم دی زما رو. او الله پاک قرآن شریف کې اعلان کړی دی چې څوک سود کوي هغې ته ما د طرف نه اعلان جنگ دی: فأذنوا بحرب من الله ورسوله، د خدای او د رسول جنگ ترې ځان تیار کړي. مونږ خو د خدای پاک د ماشي سره هم جنگ نشو کولی، مونږ خو د الله د یو مچ طاقت هم نشو لرلی، مونږ خو د رب العالمین د یو معمولي غوندې ډغرې طاقت هم قسم دی که ولرو. او څه وایي؟ د خدای د طرف نه اعلان جنگ او د الله د رسول د طرف نه اعلان جنگ. یو ډیر لوی بزرگ تیر شوی دی، حبیب عجمی، سود خور او سود بیکاو، او خلکو له به پیسې ورکولې، هغه اصل سرمایه به خلکو سره پرته و، میاش په میاش پې د سودونه راغونډول. یو ځل کور ته راغی، کور ښځې ته وایي ډوډۍ راوړوې اسم نشته نن تا سره وړي دي، وې نشته وې اوس تقه دی ځم. لاړ یو سړي له ورغی د سود پیسې ورسره وې، هغه به خشاک خرڅو، هلکه راکه سود کې خشاک راکه جیواله پنډې راوړوې غورځو. بل نه لاړ، هغه سره یې سود پیسې وې، راوباسه هلکه پیسې زما سود، غوښه پکې را غوښه یې تېره وړه. بل نه غوړي، بل نه بل شی، بل نه بل شی. د سود په پیسو چې چا سره د سود پیسې وې، هغې کې ته یو یو سودا راوړه کور ښځې ته ویواله څه نشته. خو چې په دې لاره به ته که نه، نو د ماشومانو به ته منډې والې، هغه د حبیب سود خور را روان دی، دې خواشه ګورې که د ده سورې در باندې راغی، د خدای په غضب او په قهر باخته شو. خلکو به د سوري نه ځان ساته، الک الک دې خواشه غاړې ته شو. هغه سود خور حبیب بیا راغی منډه کې، ماشومانو به ته منډې والې، او دې په دې پوهېده چې دا ماشومان زما نه منډې وایي او مانه نفرت کوي. چې کور ته ارسه راوړل، ښځې ته یې دا باندې که غوښه مخې باندې کړه، غوښه کې سمسی ویدي کې او سوالګري سوال وکړو، خیر راوړی د خدای په نوم. نو هلکه یو کټوی در یو سمسی ورکه، د خدای نوم یې ظالمه درته واغېشتو، د الله د نوم نه حیا نه کوې، نو دا آواز ورکه هغه دغلا سوالګري لا، وی دا خپل کار کوه، وی وږی ما د خدای په نوم لرې شه. مونږ په دې ځان له محنت کړې دی، کوڅه په کوڅه ګرځېدلی یو،
سنڈا گردی را گردی و پتایاری پسی و دا خلکو لسوالو نکے وی دا خودی پنوم غالم وی ده نشتا اخذ و توی ظالم دا خودی نومی دا تواقشت وی چپ دا دا پلار مال ندی دا ما گٹ لی سوالگر لان چی سوالگر لان او دا غخ پا خشوا او سکتوی دا اور نہ گز اکڑا پلیٹ کے غوخا چولو سنگے غوخا رو اس تو پلیٹ کے واچا ولا اٹولے وینا وا خوروا اٹولے وینا دا یا خدا اے پاکا خدی تو خدی تو یا خدی دا غوخا دا دا خطولے وینا دا دا سو شو وے ظالما اے ظالما سوالگری دا خدای نوم دتا وارشت نو تا غ سوالگری دا حق دا خدای په نوم ورنه کده خدای د نوم بیزتی دی وکړه قدر دی اونکه نو الله تا باندې مرام کړه خدای در باندې آرام کړه او یقینی خبره ده چې دا چا سره څومره مال زیاتیږي کنه او پیسہ زیاتیږي دا د حرس نورم زیاتیږي دا ګوره د رسول الله مبارک خبره ده چې پیسو زیاتې دو سره که یو سړی وي زب بن شم نور به نه ګټم دا غلطه خبره ده دې سره بره د حرس نورم زیاتیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل کور ته راغی یه کور ته راغی بی بی ته وی وی د خوراک څه شته وی او څه دي وی تا له چا ګاونډی غوښه رالېږلې ده او هغه ما په تخت کې ښودی ده نو ما چې ته راشې وی به خوري ورې ګا غوښه دله رالم نو چې بی بی لاړه تخچېلا او پلیټ د غوښې راواغېستې نو د غوښې په دې په پلیټ کې سپین کاڼې پروت دی وی دا اللہ رسول دا خدا سے چلو شو وی ولی وی دا خو گاونڈے خو خر اوڑا پا پلیٹ کے او ما پا دی تاخچا کی کے خود سر میں پی دا پاس کے خود جدا با محفوظ پرتائی چی نبی علیہ السلام مبارک را جدا والا ورکم اخو اس مارا واقش تو پاک تک پلیٹ دے سر میں دے لرکا چی میں اوکا دا اخو سپین کانے دے رسول اللہ مبارک دے تپوسو وی چا سغوختی خونو سوک راغلی خونو وی او راغلی وی سوکو وی سوالگری وی سیوے وی او گیم خیر روڑے دا خدای پنو نو مونگو او نراتا مونگو تا وی اللہ دا سر خشا خدای دیو بخا بس سوالگری پیشو او ولی موتا دا ٹکی وی مونگو وی دا اللہ رسول باو گی سو را دی پی اکثر ناری تیری گی نو که سوالگری لور کم نا بس خوری ناغا می خب خوش آلے رو سات کچے خدای دیو بخا او گو خمی تعلو سات دل نبی علیہ السلام فرمائل وی دا دا غا سوالگری حقو دا دا غا حقو تاور نکا مونگ لپس بی نتیگا بدل شو زمارونو علماء دا دین یو مسئلہ معلوم ہے چی اخو پیغمبرو اگر تا خو پس بی نتیگا بدل شو چی دا اگر خیٹ تلال نشی امنگا چی کل خورو یو سوال کرے سوالو کیو تاشی ورنکا و تی خورے دقا کانی خورے خیٹا کدے کانی پراتری کانی سر سنگ دیلی اللہ سخشی بیا زلکی بیا کلک شیر زلو لکہ دا کانی پشن دے بیا وی یرا مالا خو جلا نرازی زب اڈیر ذکر کم او خدای آدم او سیب جلا نرازی یرا جی بیت اللہ تا ادرے دم او مقام ابراہیم سر ادرے دم او میزاب رحمت لاندے ادرے دم او دا بیت اللہ دروازی سر او چکم خاص دے دے ملتدہ ملتا ادرے گم او مالا جلا نرازی ولی جلا نرازی پر دے حق دے پر دے خیٹا کے در نبروت دے او ستا زلاغ پر دے حق زلی دل دا کانی کلی دی نو تالا بجالا دا کم نینا راش نو آغا خو چی منگ اخرو منگ تا خو پا ظاہر که خوخ خکاری وجود را لسخ کی لنا لسخ کی و رسول اللہ مبارک باندی و خدای دا خوراک خورینا نو آغا تا ظاہر که خدای خوش دا کانی سوال گره چی کلم سوالو کی او دا اللہ نم دا توالی دا خدای پنو نو والا سوار کا زما خو یو بلدت دی بعد دا سی عادی سوال گری بی اگوی او گینی نار نی اگوی سر پیسر ایرا زیادتی ما شمان والو والی دا سگر دی پا دیلا رو کسو که پا دی پی خورونو که سو گاڑی پا کئی او سوال دنا کئی زبیغ لی جنکی اگر دی او سوال کئی زویم دی خلکو لما ورکاو رتیم ما رتیم ما دا پا سوال ما بلده و دا ما شمان چه تم ورنکی بلم ورنکی بلم ورنکی زن لبس روزگار پیدا کی او چه تم ورکی بلم ورکی چیر ما شم دی وره گلده که وم پیرا هم راشی نو با دا سوال بلدیو کردی بیروس تو دا خلکو نقلگانه کی یا دا غا پیغلی جنکی چه پا دی خاریو کی گردی و در نسوال کی ما ورکاو ولا رتیم ما
دا خدای د نوم احترام په خپل ځای دی. ولې دا چې سوال سره بلی دی سبا په ګناهونو سر دی، بیا پیغلې جنکی لري په پارکونو کې ګرځي او په لارو کوڅو کې ګرځي، او چې تم نه ورکې بلم نه ورکې کور به کېدې نه بره وځي. او که په پیښو چې دا ماشوم خو سړی په اندازه پوهېږي، دا ماشوم خو محتاج دی، مور بچته یتیم دی، څوک بنی ورکا والا چې پیشوې چې دا زنانه ده او دا محتاج ده، ډاکټر ته محتاج ده، په اندازه سړی پوهېږي، انسان گیا نه خوري په دې پوهېږي، بیا وله ورکا. خو د خدای په نوم شی ورکوه او رټل مه کوه، او که د سره نی بس وی خدای دې وبخښه. یو سړی او ښځه ناست دي په یو کور کې، او د دې ښځې خاوند یو بل سره محبت ډېر زیات دی، او خاوند دی شوم دی شوم، او ښځه سخی ده، سوالګری سوال کوي خیر راوړی خدای مو بخښه، دا الله په نوم راکې. دې ښځې زر پلیټ ده خوروارو د غوښې نه ډک کړه او روټۍ پې د پاسه کړه، او سوالګري لوړي او خاوند دې څه کې وي، د خدای نوم یې وښي ګیره د پلار د کوره دې راوړی دس وړه پیدا ماشین شو په نورونو منډې زه وم مزدوري زه کوم، او بس د پلار کور دې دی دغه دې ډکه کړه کاسه د غوښې نه، او سوال سړي لوړي کوي دې زم خدمت کوم دې هم کوي زمړ ډیواب را پیدا کوم دې سره پاره سوټا ګرځي دې دې را پیدا کوي کنه وي دا هلکه نشته تالونه مه کوه. ښځه نیکه ښځه وه، یې د خدای ظالمه، دې سړي ته مه ګوره، د خدای نوم ته وګوره، دې سړي ته مه ګوره چې غټ کټ دی، د الله نو ته پرېږده، د الله نو بس زما مال دې نه ورکوم. سړی غریب رخصت کا، او ښځې ته کېره دا کټوې دا خوروه او دا غوښه واچوه په دې کټوې کې ډوډۍ کېده. ډېره موده پکې تېره شوه، دې ښځې خاوند روانه راغله، په بله مسله روانه راغله، روانه راغله، دې سړي دې ښځې ته طلاق ورکړه، طلاق یې ورکړه، بس هغه د کوره لاړه پلار کړه بل ځای خاوند. هغه خاوند ډېر نیک سړی و، ښه سړی و، هغه شان ګټندویا خو نه و، دا خو ښه سړی و، نیک سړی و. ناستې دا دویم خاوند سره دا ښځه ناسته ده روټۍ خوري، دقس یو سوالګرې راغی، اواز یې وکړ خیر راوړی خدای مو بخښه. دې ښځې وی چې یاره هغه بل خو زه رټلې وم، هسې نه چې زه بیا کاسه ډکه کړم، داس پیره مې ونه رټي چې زما مال ولې خلکو له ورکې. نو دا لږه غلې وه، دا خاوند ورته وي اله شابه پلیټ ډک روټۍ وسره واله، د خدای نوم چا واغېست اله در وله وړه، او ښځې ګوره زما مال دی، په دې ځان پوهې کا چې چام د الله نوم واغېست او د نه غوښتنه وکړه، نو هسې به نه رخصتې لږ شی بوله خامخا ورکې، خو ورکه ووه، د خدای د نوم قدر پکار. ښځه خو لا ښه وه، سخي ښځه ده، خاوند یې هم سخي دی، چې کټوې نه غوښه خوروه را واغېسته، ترکاري روټۍ هم را واغېسته، او بار ووته دقه ده چې لږ پس دا ښځه راغله، دې سترګو کې اوښکې کرکړې ګرځي، یې سړی یو ناشنا شی مې ولیده. وی څه دې ولیدل؟ وی هغه سپیره چې ما ولا هغه روټۍ او ترکاري، دا خو زما هغه زوړ خاوند و، ما ته خو ډېر فریاد وکړ چې ښځې زه خو تباه شم، غرق شم، مال غرق شوی، تباه شوی دی، اسم نشته، او د خدای خاطر وکړه مال نوړې روټۍ راوړه، ها واخله دا روټۍ، خو هغه سپیره زما هغه خاوند و، خو غرق شو، فقیر شو، مسکین شو، دا خو هغه و، دا څه مسله پېښه شوه؟ خاوند ورته څه وایي؟ وی د دې نه ته ناشنا وایم، وی را دینه بس ناشنای، وی که دی خیالو نو تا دا سر ناسته وی روٹه هم خوانا، او یو سلی سوالو که او تا روٹه و تا رکاری را واقعیش تو خاون دق خاون دا تاوی چه مور کوا مور کوا یاد دیدی؟ وی اغا زو مزو اما سوال کردی و دا تا ولارم تا سر علا سر نکلی مال اغا مال خوده اغا نواقعیش مال اغا خوده را وسته دا اغا در که زو ولارم نن خدای زما در تاو درو اگر نکلو دا مالک خدای واچولی چاو چور کوا والا دا خدای دنو میں احترام کوا دا رزق و دا مال دا زما استا پلاس کے نرے نا دا اللہ پلاس کے یو سڑی با دیر زیاد مال داری پدا سے غضب و قہر با ووڑی چه ٹول مال بے تبا و برباد شی خالی راس پا پاتش او یو سڑی با غریبی وس پہ نہ رسے گی اللہ بولا رزق ور کی مال بولا ور کی صحاگانے پہ پکی گئی اللہ پہ پکی خوش آلے جمعات پہ پکی جوڑی حج لبزی عمری لبزی نیکانو سرا تعاون بکی مدرسو سرا مدد و تعاون بکی نو دا رزق دا انسان پلاس کے نہ رکھا رزق دا چا پلاس کے دے دا پروردگار
دا خدای په لاس اوس کا یو سړی ډیرم ګټندو یری او ډیر پیسې هم ګټي او په دې سر کې او نری غوندې راګي او شلید پټې نه غوندې ما دې یو ډاکټر صاحب خبره کوله وی په انسان په دې سر کې یو پټې نه غوندې شیر دې انسان د دې نو کوم را دی د انسان د نو کوم را یو پرده ده په دې سر کې او دا اغی نکم را پرزه سا کار ده دا انسان چه دا گرمی یخنی پیجنی دا اغی کار دا قدیوٹی ده دا تا چه گرمی پیجنی یخنی پیجنی لوگا پیجنی تند پیجنی موڑوال پیجنی خوشحالی پیجنی خفگان پیجنی گرمی میں اشوا یخنی میں اشوا پکی لازم غوری لازم او بس کم دوڑی تا میں درو شو خپشم خوشحالشم دا دا اغی پرزه ڈیوٹی ده اگر دا انسان دا نو کمراغ پوٹے نا پردہ چی دا اگر تا چی کم رک تلی دے رک اگر سو نا رک دے اگر چی پا بالپین کر خراک آگے پا بالپین او اگر درے زائے کی دم را نرے رکو دا تلی دا بالپین اگر کر خا چی درے زائے کی اگر نوی کدا رک لس منٹا بن شو کنا لس منٹا باس بیا با انسان نا پا گرمے پیگی نا پا یخنے پیگی نہ با پلوگا پیگی او نہ با بیا پتند پویگی بیا با انسان پا اس با نم نہ پویگی بیا با نہ پا خوشحالے پیگی اور یلی لیوانی بشی انسان ہو کہ لس منٹ دا رک بن شدہ نرے رک نیو سالی خوی زدیر مالداریم کارخانہ داریم بلا پیسے گٹم نیک بخت ظالم بچے کدہ غرک دی دا نرے غندے بن شو بیا بسکے اسپتال کی بپروتے لاکٹر بوی کوم آگے پروتے بے ہوش با پروتے بیا اغا بچی چی طول دا مال گٹے دا حرام و دا سدونو پیسے والا گٹے اغا بچی با وی یار مولی سے بابا کٹ کے پروتے جاؤں دیر تکلیف تے وطا دواؤں کا جی خدا پر رحم ہو کی اللہ دے جوڑ کی نا جوڑے دو سوال والا مکہ جوڑے گی نا جی خدا زر رحم پیو گی رحم سمانا چی زر دا زمک علاج دیشی جی مکد اخلاص واللہ کدا بچی دی پکار جی خپا کیا گا ماں تجربہ میں دا امیلی دل واؤ میرے دل مسئلے میں واؤ رے دے عرصہ میں واؤ رے دل چھے طاقت تکی کلو بچو لگٹے بچے دے چھے مور دا مور خدمت والا کے بچے دے دے چھے دا دز سوکیداری کے نو بیا دے بچے دے چھے ما شمان بچی والا لو بے پغیق کے دا دے بچے دے چھے غوا والا ساتے دا دے بچے دے چھے اٹے بٹ والا کے دا دے بچے دے او گردین پریوتے کنا باس بیا بوی بس خدا پاکا پا بابا رحم ہوگی خدا اخپل پزل پہ ہوگی آگا خوش شرمی کی چی ہوئی چی خدا ذریع مل کے خو مطلب ہم دا گئی چی خدا پزل پہ ہوگی آخیرت تے ہو لے گا چی مونگ تخلاص چو دی جنت تے دیو کدو دخت دی خوش مونگ تخلاص چو دی مچو لے مونگ سدو نہ کر او یو بلم دا تو بی دو خدا خاون ناس تو یو سوالگر پی را ہے یو سوالگر پی را گئی سوال ہے کہ خدای مو بخا او گی ما دا خزی را پاسی دا او دی سوالگری لشی ورکی اخوان دیو بخا سی بی وقف دی دا سکے اگر سوالگری لشی تیرا دا پلار دا کولا دی را غلی دا ار وقت سمور جدا کدا خوش جتار چالا ورکی خدا سامن بخلاص شی ظالم دا خدای نو می واقع شوی کپارام کی نا نما گٹھے دی تا پلار دا کولا ندر رو سوالگری پاتش دی خیمہ کیو دوانا اس ماست سوالگری لالا نو ال تکی نور دو کسان پخی مکی ناستو نوی خدای خیر روڑی خدای مو بخا نا خدای اس ال تکو خدا خوا سلی دقشومو دلتا اس خدا آقا سوال کردی لا نیک بختا بس سوالو نی خدا و تاوی اخاون و تاوی دا خدای ظالمی دا اللہ نومی واقشتا مال خوری دا پلار نلی زمان دی نه نه مور کو دا بدیز دی کار دان مزدوری کئی روزگار دی کئی کنه گردی اپا خلکو نسوالو نا کئی خداوی مور کا و خاونوی مال زما دی سامان راوا رشت او سوالگری لیور کا او سوالگری او خانده او سالی دیولی او خانده یاروی سالو لگونده قسمی ولی دن وی اغا خیمه که خدی سخیوا شیع راکو مال راکو او سالی شومو جگل او سالو کلو دلاس ایت شیع واقش واپس او دی خیمه که او سخی خدا شومن خداوی مور کا و ترا کے نا سلی و توی وی آغا خدا دا ما خورده و دا آغا خورده از ما خورده
وینا پما پما کې پاره کې یو مور پلار ویل چلیږي اده ما خوردا زم زخی مغم زخی او دا هغه خوردا دین کې هغه رزیل دی او جون پلق دی تارن کې دا رزیل دی جون پلق دی خبر مې دې پوره کولا چې سوال خشې نه دی سوال نه مبزان ساتي وګدا اے سوال هم خشې نه دی ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی حضرت حکیم ابن حزام رضی الله عنه هغه یو ځل الله د نبی علیہ السلام نه سوال وکړ ورې کول دوباره بیا سوال وکړ بیا ولا ورک دوباره بیا سوال وکړ بیا ورک بس نبی علیہ السلام دی حکیم وې داسې مکه الید العلیا خیر من ید السفلا بر لاس غور دی د لاندې لاس نه ورک لکوا غختل مکوا لاندې لاس دا معنی چې غختل مکوا سوال مکوا که څوک درکاینو خیر دی هغه اخلا اخو حدیث بگی موجود دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی یو ظلمان نبی اسلام پہ سیرہ کرے ایمو تو جی آتی ہی افقر من اللہ رسول زمانہ بلکم محتاج اغلی ورد زدو یو حکی محتاج وی علیہ السلام افن خوز ہو وی اخلا فتمول ہو خپل مال و خپل ملک و گردوا سم متصدق بھی کستا و تاجت دینو بیت بل ورد کبر مکا وجه سوک سشی در کئی انکار مکا وان خاما خاخلا اجتی خا او کا اجتی نی نو خیر دی بیخلا بل چالے ورکا نو علی دو العلیاء بل ورکا ان کے خیر من دی سفلا سمانا دا سوال گری نا چی دے و تاوی او حکیم دا خبر آورا چی سوک سوال کئی دی دا پارا چی دا پی خپل مال دیر کم دولت پی دیر کم دل با خدای پا دی مال کی برکات چرے موانا چی حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ صحابی دی ویدہ اللہ رسول نن نفس باس قطن دا چاہنا سوال نکو اچھا مال با کم نکم کدہ تی سوالو نکو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کی حکیم ابن حزام بیرو گفتا ویراش دا اخبر تنخواہ دی والا ویدنا لے لبیت المال اگا اخبر حق بیم ناگیشتا عمر سے ابرو گفتا وی حکیم راش اخبر تنخواہ دی جا مشی ویر بیت المال کے والا وینا لے باس ما رسول اللہ مبارک یو ځل فیصله کړی دا چې غشتل به بل اگر چې حضور پاک وته دا مطلب نو هغه سوال مکوا خو هغه دونه په هغه جذباتو کې او پیغمبر د خبرې په منلو کې وي انتهایی محبت ته لاړ ورسید چې بیا به هغه خپل حقم ناغشته چې بادشاه به ورته بیت المال نه ورکو او مشوره واقع ده یو سړی راغی د پیغمبر سمنه سوال یې کو مجلس کې خیر راوړی رسول الله مبارک وته وی کور کې اثر شته وی نه سیب کور څه نشته وی لاړ شه وګوره چې ارسی کور کې راوړه ا چې کور تلال د لرګي او جامو هغه راوړه یو کاسا او یو زوړ یو کمبل شانتیو چې سړی اغوندي مو په ځمکه امنان تا چې هغه هم راوړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم کاسا او صادر لار کې ونیول وی ما یشتری حاضر انده به څوک وایي یو صحابي وی زیلم سه په یو روپه یو درهم من یزید علی هذا دین زیات به څوک ورکی بل صحابی وی دی انا خذوه بدرهمین دی پدو روپے درهم عالم نبی علیہ السلام اغل پدو درهم ورکل اکا سوا کن اکم بل او بازار نے پی تبر واغش یا ترخز یا تبر او لاس کے والا واغش پاغ پیسو او پخپلو مبارک لا سنے والا پاغ تبر یا ترخز کے غلاس کے کلک کا وی زد انگل تا خشاک کا ورولا او رسے والا واغش تا زد انگل تا خشاک کا ورولا چه او دی نبینم یو سور وده زه بس سلی رسیم واقشتا او غطبر یا تر خدر سو چه واقشتا و زنگل تلا زنگل نبی خشاک رولو خرسو بی خشاک بی رولو خرسو بی سور وده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نغیبو او بیا راغی وی سیب دونه پیسی میں گٹی لی زوز کمبلم پی والا لوخیم پی والا و سامانم پی والا نظمارونو بنیادی سیز داده یو دا خدای دا نوم به احترام کو انشاءاللہ العزیز او دویم سوالگر چه سوالو کی او گورا دا اللہ نمی در تواقشتا مشور واقع دا تویم یو خضب زنگل کی روانا و ماشون بچی وزر ناگانا یو شرمخ پی راقو تشو چی راقو تشو دی خض غریبی باندی حیبت راقی من دیکلا ماشون تی پریوتا به حیبت خو چی من دیکلا ماشون تی پریوت شرمخ راقو تکلا ماشون اونی ووی تختا اغا اورنی نی ماشوم جی بگی تڑی اغا ٹکا پڑا اغا خلے کے کلا کونے والا او شرم ماشوم تختا دے خد چغ اکڑی اللہ بچی را نی اوڑا شرم خا اس خد غریب اس بچی پس شرم پس جدت دیش او دا سونا گرانا چی بچی با دا مور پا مخ کے چیر پار کئی
او شلای به یا الله دا سوش او چه دیوی یا شاه سوار را ری او شاه سوار را تلو سرا نیزه و سرا دا پا دی شرمخی ور من رکلی او دی جو چغی پی والا شرمخ او یارید ماشومی او گردو او تختید شاه سوار زر دخپل اس نکوز شو اما شومی روچت که ما شوم پوٹیم ندی زخمی زکا شرمخ غاخونه آقا سرمن تلانو رسیده او ٹوکلی نیولی و ما شومی روچت که او دی مور لیرا وستا خوری یا تروری بچه دیوان آقا دا خوشحالی نو تسترگو کی اخکرالی یه سڑی تا سوکی مال ری دا شرمخ دا خلی ننوری رو وستا دا خوی دا ما مخ کی و چیر پار کهو اوه خدای سر خوکت سوکی او توی ز سړی نیم ز فرشته ما تا چې خدای ته چغه والا نو الله وی یو بنده ورشه یو فرشته ور دې خدای مدد وکي نظر عالم ستا مدد مې وکړو او خبره کې دا والی وینا وی الله فرمایل چې یو ځل دې روټه خوړه یو نوړې وو سره بل سنو هغه خلې ته کته کړه او دې کې یو سړی وادو کې خیر راوړې ده خدای په دې خدای وی وی دا الله نو مې واغشته دا اللہ دا نم نا قربان اگر نوالای دا خلینا واپس رو بستاو سوالگری لے ورکا نو دی زما پا نم زما دا نم دا احترام دا وجه نوالای دا خلینا ریست دا سوالگری لے ورکڑی دا زغیرتیم نن بدل خلاسوم دا شرمخ دا خلینا نوالای رو باسمو دی خلی لے واپس نو دا خلی دا نم با احترام کی خو خشی ندی سوال زان با دا سوال نساتی خیر خبر خمانا لری لانا نو حبیب عجمی آغا چه آغا خورواوا چو لبینو نو خده و تو ای ظالما ای ظالما ظلم دیو که دا خده ظالما سوالگری سوالو که اوار دی نکلا نو خده پاک آغا خورا که خوروا دا لپوینو بانده بدل اگه بس دا دلو یو تک ناریک لی یو خو پا دیم خپو چه پلا رزم خلقوی سود خور را روان دی دا سوری نه تخته او بلخواد دوم را اوی ظالما سودونه که خده خپا که دا بسه که ای خدای واورا باز زما د نن سود نه پس توبه باز او پس سچ می توبه نن نه پس بز سود باقی کوم او چې 50 سره د سود ما مې لوي اغیل لاړه خپل پیسې و ته واپس کړ چاته سرمایه پرې خو د سود کې خلکو نه مافیا غوښته او ځان دا ګنا نه پاک کړ نو چې بیا د کور وروته کنه او پلا رزي الله د ماشومان له کې چی کنه نو ماشومان لوبې کوي ایو ماشومه قبل ته ویل کاغه دی حبیب راغې اول وته ستود خور نه نه بل ماشوم وی الک ستود خور نره توبهګار دی طيب دی ستود خور نره طيب دی توبهګار دی اوسې د سورې نعمت تخته راشه چې د خوا کې ودرې کو د سورې په مونږه لګي که خدای رحم وکي اس توبگار دی سور رحمت تی رحمت چی منتودری دی نوڑا مولا پلکی ٹک پیدا که خوشحال شو چی اللہ دم اوقتی دی ما شمان اولکی سا چولیو اس تی دستا بی ما شمان اولکی سوا چول دالا ما نیکی ندا شروع کلی او زما سوری لخرک را مند وی چی سور رحمت تی خدای پاک دا اغ حبیب عجمینا اغ شخصیت جول که اغ شخصیت یو دیر رید زمانی ولی یو دیر رید زمانی عالم چی زمان سلور سلسلی دی دا طریقتا نقشبندیا قادریا سهروردیا و چشتیا پا طولو که دا تصوف امام پروت دی او دا حدیث استاد دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث و عالم او دا حدیث استاد دی خدای پاک جور سود نتوبه ویست سود خطرناک جور دا من پا دی وطن که خصوصا خلق پا دی موٹر و موٹر سکلو که دیر زیاد گیا لال بشی الکدا موټر سیکل لا باندې نه خرڅه کنه هغه پر ولالی او خرڅو پسو په یو نیم لک روپے په قرض عالم غوري خپ پاکستانو په ډیره خل یو نیم لک روپے راکا نشته را سره پاکستانو ډیره خل یو نیم لک شو پاکستانو هغه موټر سیکل به دیوال شتام به سره ولي کی کتاب باندې دما دومره کش میاش پس پر راکې دومره موده کې به دا پیسې اخلاصې ا موټر سیکل چې څنګه کاغذونه ماغذونه والی خواکی هم اقا سلی وطا وی یا دا اغا مرگری وطا وی یا اغا یا دا اغا مرگری یا لگا پا دی سکه وی دا خرسون پیسو تا مجد دی پا می نخرسه ولی وی نخرسون دروان پا نغدو پسو پا یو لک شل دروان پا یو لک روپه دا یو لک والا مدر سکل پرید یو لکی واقش دی اغا پتا خو لک شل درم ملو شکاری وشو لیکن چی اغا دو میاشتی دری میاشتی پس نیتر آشی سو باور کئی
یو نیم بورکه سود شو شرا د ما با په اقل د مما با قبل ابن نقد سمن هدایه کې راځي د هدایه ګران متن دی چې او شی د چانه دی په قرض واغشته پاغه واپس خرسه دا غی نه په کم قیمت دا سود دی سود او دی کې فلانن سبا مخ کې خوبیده موټر سایکل واغشته نو دا غی نه پس په بچا خرسه اوس خو موټر سایکل نه لینو د موټر سایکل امن کې کاغذونه اړی راړ کم شی نقل کیږي دی او زینب بل دی تاسو مکه او کور نه علاوه بل شی ابا ال چې والی ال بخرته چې قبض دی دا غننګ په شورومونو کې په پیخور کې او یو زینب بل دی په شورومونو کې خلک ناس دي او سودی کاروبارونه شروع کړل هغه دا موټر دنا لم په قرض پسو دا په شل لک روپیا در کوم دا دومره مودې په نیټه هم په هغه سړي په نقدو پینځل لس لکه خلک نه دي پینځل لس جیب کې واچي پینځه پیسو پاتې دا یو لارې خلکو نن سبا د سود جوړې کړې په بینک کې پیسې کېده پس یکدم په منافع دا مالا ګټه کوي منافع براله کوي پس پیسې پرتی دي او میاشت په میاشت نفع راځي دي وته نفع وایي منافع وته وایي اور دې اور خدای ته وګوره سود دې سود خدای ته وګوره دا الله او رسول مقابله ده خدای قسم کده خدای ماشي سره مقابله ده خدای او رسول سره مقابله کوي پیسې ګټي قارون سشو قارون ها قارون بس چل کاو سود بے کاو یو بے سود کاو قارون دریم بے پوزر کی کمی کاو دریم بے سکاو میوہ بے غشتا لا جوڑا بم نوا لا اونے با میوہ بم نوا نیوال اونو کی بلا میوہ بم نوا پاردانا بے دا دو دریو کالو پیشکی بے واغشتا پاردانا او بیا بے پخل کو گرانا خرسو علاکا میوہ شتا نسالے علاوالا چی میوہ خو جوڑا شکنا دا درو سرور کالو پیش کے لئے ظالمہ پاردانا دا چل بے گاو مالے سوناو اخو وینزے غلامان وینزے غلامان او اخان اسونا محلے چیزان لکم جو کڑے دا سروزر و محل دا سروزر و گلکاری پہ کڑے وا ہیرے و جواہراتی پہ لگولیو مال دیر شو کنا چی مال کل دیر شی پیا سلی پدان نپوئی بیا مولا پسیم کنزل کئی دادا دا پا نشا پا کرا شی ادھے مال دا وجی مدرسے پسیم گری پسیم پٹکی پسیم بس بیا نور مور مخیش موسیٰ علیہ السلام تے خبر جوڑے کی او موسیٰ علیہ السلام تے اوچ خدا اولا جینے اولا مسول موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے تقریر کئی جینے تے پیسے ورک دونا پیسے در کوم الزام پہ لگاو خیر ٹرین کڑے وجی نے کہ موسیٰ علیہ السلام تقریر تا ادھرے دا یہ تقریر تو ادھر جنہیں پاس ہے اے خلکا دادا ماما نے اے ولی وہ دادا ماما غیق کی معشوم دنا پیدا دی آیا دن پی موسیٰ علیہ السلام خپون از مکہ تختے دا اس پیغمبر او پیغمبر نہ گناہ کم دیکھی اخو دا گناہ نہ معصوم او پاک دے اے خدا اے پاک دا سوشو او خلقم ار قسم خلق منافقین ہم تو نے کہا نمشت دا سپا جنجال ہو رہے دا بس موسیٰ علیہ السلام پورا ناغی خد دیتا ہوئے ویستا دی پا اغزاد قسمی کہ دا اسمانون از مکے پیدا کری دی رشتی ہو آیا وہ آیا رشتی دا بس خدا ہو رہا پیدا وی نما درو ہوئے وی چادت دا لمسون کری دی وی قارون قار بس موسیٰ علیہ السلام اللہ تے اللہ باس ند در سوئی غوانم خدای رسوئے کا حلاکی کا پروردگارا دی بنگلی سرے حلاک کا بس اخدا اللہ دا طرف نہ حکمو دا دی اختیارو وی خد از مکی اختیار میں در کو وی از مکی ریک آگا سر دا بیلڈنگ و دا بنگلی پز مکہ در نشو سر دا محل غن از مکی راک کا او دا چگ گئے موسیٰ ما فی غوانم مانا غلطی شو معافی غواړ وی ریک آگا ریک آگا زمکی راخ کا رسول اللہ مبارک فرمائی یا تجلجل فی الارض مکہ کتابی کی دست رو رو خکتا روان دی روان دی روان دی دا اللہ مجیبا نظام دی کر موسیٰ علیہ السلام تو وی اللہ پاک اے موسیٰ دیر چغی ہونا والی معافی ہونا کو اختار رحم دی پی ہونا کو وی اللہ پا میں الزام لگو لی وی سپیر بچی تا تا چغی والی ما تے وانو والی کما تے یو چغوالی وا چے اللہ معاف نکا بیا بنکم بخمیں
معاف کوم. نو زه چې اوس دغه ته لاړم مصر ته قاهرې ته، نو بیا فیوم ورته وایي هغه ځای دی چې کوم دی د موسی علیه السلام کلی دی، هغې ته لاړم. نو لاره کې یو لوی دریابي اوبه وې، سر بالکل سړک په غاړه، یو زمونږ د دې تورنګزو نه غټ و، داسې تقریبا یو دوه میله دوه نیم میله، یو لوی گیر چاپیره ځمکه د کلی دی، په مینځ کې اوبه دي، په مینځ کې اوبه دي د کلي په مینځ کې، سړک په غاړه بالکل سړک په تیر شوی دی، او خلک راځي سیل لا لکه سړی چې د کبانو له یو دغه جوړ کړي او جیل غوندې جوړ کړي، خو دا اوږد دی سه دوه کیلومیټر، او دیخوا به هم یو کیلومیټر وي، ډېر لوی جیل دی، او ترخې اوبه دي، زهر د دریاب ترخې اوبه دي پکې، خوږې نه دي. نو ماته خلک وې چې دا هغه بهیر قارون ده، دې ته بهیر قارون وایي، هغه قارون محل، او قارون چې هلاک شوی دی او دغه هغه محل ځمکې راښکلی دی، هغه دقه ځای دې ځای کې راښکلی دی، او د هغې په ځای د دریاب ترخې اوبه راوتې دي، ښې ترخې اوبه، جور ځای دی ترخې اوبه دي چې نه پکې کب اوسېدی شي، داسې څښه لکه دریابي د دې تریخ مالګیجن دریاب کې خو بیا هم کبانی کنه، داسې تریخ دریاب، دوه دوه نیم میله یو طرف ته، امید یو نیم میل بل طرف ته، نه بخ کې دریاب شته چې هغې سره جنګېدلی دی، نه بل خوا سمندر دی چې هغې سره جنګېدلی دی، او ګیر چاپیره په دې کلو کې خوږې اوبه دي، او دا پکې تریخ دریاب، دا عقه ځای چې کوم ځای کې قارون د موسی علیه السلام سره ظلم وکړ، او موسی علیه السلام الله ته یو خدای راوینې، سود ډېر خطرناک شی. ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضور پاک چی درہم الربا یأکلہ الرجل اشد عند اللہ من ستت و سلاسین زنیا، یاو روپے دا ست سکری دا خدای پنی دا شپگو دیر شو زناکارونا زیادہ خطرناکا. اور یو بل حدیث بندتا ہوئے الربا سبعون جزءان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی سود او یای سے دے، او یای سے، او پٹولو کے والی سے صدا این کہ ہر رجل امہو، چی او صلیخ پل مور سر زنا کے یو بد عملی کے، دا معلوم شوا چی خپل مور سر او یا زلا بد عملیو کے یو سود ترسی گی. او من خلق وایو پیسو پیسو پیسا، یہ دا خدای بندگانو پدا غا پیسا بس سو کے چے قبر کی بیا عذاب ملاوی گی، خیرت کی عذاب ملاوی گی، اور کے پروت بچو لگتے یہ دا خدای نیک بخت نہ پکاری گی دا بچے، او دنیا کے اللہ وی دا خدای دا قرآن خبر دا زما ویلان دا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقہ، دا سود پیسا با ختمی گی، برکت بنی دا با پیو قابل قوا پا سخت و سخت و مصیبتونو بدوزی، او چه صدقه سو کئی چا سر خیگله کئی چا سر تعاون کئی، اغا با خدای برکت ورکی پا نور مال که بی خدای پاک برکت پیدا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکل معراج تلا نو دو قسم قومی اولی دا، یو یو سلی اولی چی دوینو پا دریاب کی روان دی، وینی خوٹ کی گی دی پا کی منس کی روان دی، او بل سړی د دریاب په دې غاړه کې ولاړ دی او کاڼي ورته پراته دي، دغه سړی په دې کوټ کېدل وینو کې را روان دی، چغې وایي غاړې ته راځي، دا د غاړې سړی کاڼي رالی او ښه مضبوطې پیولي، او داسې رسۍ پیولي چې هغه په دې خوله ولګي، او چې په خوله ولګي کاڼي دومره تیزي چې دا سړی واپس د دریاب منځ ته یوسي، او بیا لګیا دی لګیا دی غاړې ته روزي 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 چې ځان بچ کړي، دے بیا بل کانے لالی ہو جدا سے مضبوطی ہو لی کیا پدا خلکے ہو لگی، او آغا کانے دمرا تیزی چی دا دریا میانسترا سڑے ہو رسے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا خو پلوی عذاب کی دا سڑے مختلا، دا سوک دے جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام متوئی دا ستا دا امت یو کس دے، او ماو مت سوک دے بی سود خور دے دا قبر عذاب دے، سنگ ملشی و قبر کی بیدا غصا دی، او بلی او قوم اولیدا چی دا غی غٹی غٹی خیٹی دی، او لکه دا شیشی غندی دی دن نخکاری، او دن پکی ماران دی او للمانان دی پا دی خیٹا که دن اٹکونا پی لگی، او دی چیغی و باسی، ما جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام دو چی دا سوک دی دیکھو غرکا و کماشو، وی دام ستا دا امت سود خور دی،
سودونه چې کوي او دې د قبر عذاب دی چې ساتیو خیږي دا چل به سره کی زما رونو ډیر خطرناک جوړ زه خو دې بیانونو لا زه په دې لاړ شم خلک مې غواړي د دې مدرسو تقریرونه اکثرو ځینو کې مانه دا مطالبه کېږي یاره جی مهرباني وکړه په سود دک بیان زموږ په علاقه کې سود ډیر زیات رواج دی ډیرو ځینو کې مانه مطالبه وشي او ته پټېله پورونو خلک وایي او بار ملکونو کې ډیر خلک پاتې کېږي په بار ملکونو کې هلته سود روان غریبانان خلک یې محتاج ای هغوی ته به سود پیسې ورکوي او بیا ادعاف مدعافه والا سود دا پیسې به ماله میاشت پس دونه پسې راکوې او که میاشت پس تیران په دوی میاشت به دومره راکوې په دوی منی په درېمه به دومره راکوې دا ګناه د ظلم حجة الوداع په موقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو بس وی سود زما د خپو لاندې پروت دی ختم نن نه پس به سودونه بالکل نه کوې او دا هغه ترو حضرت عباس رضی الله عنه ابا تجارت کو نو سود به پکې راته وی زما تر دې عباس وی هغه چې څومره چا سره سودونه کړی دي هغه ورته پاتې سود به نه غواړي او چې چا سره پیسه ده هغه اصلي سرمایه مو ته بخلی ده سود هم بخلی ده سرمایه هم بخلی ده او نور خلک که چا چا ته سودی کاروبار کړي خیر دغه وخت کې ولا آرام نو اوس آرام شو نو هغه دې اصل سرمایه واپس کې سود به نه غواړي زما رونو سود خطرناک شی دی خدای ته وساته رسول الله مبارک فرمایي سود ورکون کې اغشتون کې چې څوک پکې گواه دي دا گواهان څوک پکې دلالی کې څوک پکې وکیل دي هم سوا ټول په ګناه کې برابر الله دې سود نه وساته الله دې حلال نصیب کړي حلال دې خدای فراخ راکړي فراخ روزی چې وي خوشاله به امداد به پکې خلکو سره وکړي تعاون به وکړي فراخ رزق وی حج لبلار چه عمره لبلار چه مدرسه سر جمعه سر امداد باوکه اللہ فراخ روزی راکه اللہ فراخ روزی راکه خدا حلال روزی راکه اللہ دا حرام ونم پا من که اصاد ده دا حرام ونم لد دورکه اللہ بیماران ونم شفا ورکه اسم رو بیماران دی پا کورونو که اسپتالونو که روح صحات ورکه زمان دی خواک محلک و زنانه دا من تریر محترمه دا دعاو که بیمار دا چه اللہ ولی شفا ورکه اللہ روح صحات ولی ورکه پدې نور کورونو کې څوک بیماران دي پاسپټالونو کې بیماران دي الله ټول له شفا ور خدای چې څوک قرضداران دي تنگ دست دي پراخه روزي نصیب وکړي چاته څه پریشانی دي په خوشاله یې بدل کړي یو زنانه د زمونږه نږدې ګاوند کې ده هغه ته څه مشکلات دي او پریشانی دي دعا وکړي چې خدای پاک ولا مشکلات او پریشانی په خوشاله باندې بدل کړي او یا هغه یو ماشوم را دغه څه د بدلې مسله ده دعا وکړي چې خدای پاک بدلی او نکی اگی وی که بلقو علی بدلی گی اللہ دی بدلی نکی اللہ دی بدلی نکی او خدای پاک دی پٹولو لونو باندی پٹولو بچو باندی خوشا لگی خدای چی چاہتا سب پریشانے دی پریشانے پا خوشا لو بدل لگی زمان پا دی عمرزو کے زمان گئیو عبدالباقی ترکانو لالا دیر خسالیو دیر خسالیو پر اون وفات شوی دیو جنازیم پر اون شوی دا دعا وتاو کہ اللہ تعالی مغفرت نصیب کی اللہ دا آخرت خوشحالی نصیب کی نور صبح مردگان دی اللہ دی ٹولو بخی خدای پاکا زمونږ د دواړو جهانو خیر نصیب کې د دواړو جهانو د شرونو نه مساته الله چې کوم دوستانو موږ ته د دعاګانو ویلي دي ډېر دوستان ټلیفونونه کوي خدای دعاګانې قبول کړي الله زمونږ د حاضر جمع او بخي او ته د خیر او د برکت جو نصیب کړي او زمونږ د بیان چې څوک اوري ډېر خلک دي بار ملکونو کې دا بیانونه اوري چې څوک هم دا بیان اوري خدای د دنیا او خیر خیر نصیب کړي پریشانو نه وساته مصیبتونو نه وساته او خدای د دنیا او د اخر برکات او عزتونو خوشاله نصیب کړي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب دی وای چې مونږ جامې ته ودرېږو نو کلکو سره چې کوم ملګري دي کلکې بندې کړي نو بیا دوپی نو تاسو دا کلکې بندوئ ما دا کلکې لګي پوره کولاو ساتئ نو بیا به ورسره ملګري پوره راځي ښه چې دوپ نه جوړېږي د پیرانو د کندی د مدوله خان او آیت الله صاحب دی والده بیمار ده الله دې ولا روح صحت ورکی الله دې ولا شفا ورکی دام برګری بیمار دی الله دې ولا شفا ورکی اسلامی بینکاری خو خدا چې کم بینک کی معلومات لره اسلامی بینکاری بیا خیر دی موبایل باندې قرضا ملاویدل ملاویدل قرض په خنه دی او دا ایزلوډ ملوډ جوړ جګی دا ښه شی دی دا خیر دی صاحب سب کې یو طرف دواړو طرف ته سلام ګرځول شي یو خامل ګرځول شي اس پرخ پکې نشتا که یو خاون خپل خدای ته وای
کدا مور کور ته لاړی نو تو په ما طلاق دا غین پس بس کلاړو طلاق واقع شي ولې دا خبرې کوي یو دا مهرباني وکړه دا طلاق د الفاظ دخلی نه مو دومره دنیا پکې مبتلا چې د حد نه وتی او بیا راشه ته مونږ ته جاړی وی ما خود غلطی شوی دا سو کوئی یار جی بس غصہ پی نہ شو منو غصہ وی نو طلاق جے خد خامن یو بل تر ناستی او خما دے دار قرمی خری طلاق نہ ور تا خو جے غصہ جی خلق طلاق ول یار پی نہ شم ولی پی نہ شوی لیک خو میرا بانی او کہ خد مما خاغشتی ریو پما معمولی خبر طلاق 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 بیا تم جاڑے خود دیم جاڑے دین ازان ساتل پکڑ او چې مازیګر مونږ کې په دویم رکعت کې صورت ایر شي تجسا هو بګی کور کې پریشانی مشکلات دي رومیانس کې سو روزګار هم نشته لای روزګار په خیر ورکی او پریشانی مشکلات دی وته الله په خوشاله ها دعا وکې ټول مرګری د جمع او د اخلاص د رحمت د باران د پاره الله د رحم باران وکړي خدای رحم باران وکړي خدای د رحم باران وکړي الله د خپل مخلوق د سیراب کا دا بندگان د سیراب کا دا کانی بوٹی او اللہ دا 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 زبکی دا نور مخلوق دے اللہ سیراب کا من کو گنانگار یو دا غید برکت منگم سیراب کا خدای عاجلا فوری بارانو کا خدای دا گرمی لرے کا دا دنیا و دا آخر دا دوار دا گرمین پامن کیو